دیر اپر کا یہ ایک خوبصورت سیاحتی مقام ہے زخنہ، جو دو بندو درہ کے آخری کونے میں واقع ہے۔ اس کے رائٹ سائیڈ پہ اگر ہم دیکھیں تو یہاں پر گڑھ کمسئی، ارندو اور پھر یہ علاقے جا کے دوکلام کے مقام پر افغانستان سے بھی مل جاتے ہیں۔ کئی سالوں سے یہاں پر ٹورزم کا فلو تھوڑا کم ہے، اس کی وجہ جو ہے اس کا خراب روڈ ہے، لیکن جتنے یہاں پر خوبصورت نظارے ہیں اتنا خراب روڈ نہیں ہے۔ تو چلے آج آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں زخنہ کے کچھ روح افزا مناظر۔ دا وریز دلته د اسمان نه راکوزی شوی، دا غرونه ټچ کړي او په دې کې تداری زخم لاو شین نو مان بلال سیب خیال لري ته کولاو کا لاین شکرتم لازیدنکم وه گرم دیخه او شوملې او ماسته دا د اجی کمالات دیخه دا شوملې او ماسته دا سړی او پیژنې بار چر راځي ماسته دی جی دا یخ یخ واگان نری نری باران وای قربان وطنه دا ام د خوراک د ټول نه بهترین ځای چې کوم دی نو هغه د اوبو غاړه ده که څنګه thank you.